مبارک ته ورشو یقینا انسان محروم نه پاتې کیږي دا غزینه انسان ته هغه ثوابونه هغه اجرونه هغه ټول شرف ورته ملاويږي ها هغه جدا خبره وا چې نبی علیہ السلام کله ژوندې او خدمت کې حاضر شوي ته کم داغه خدمت ته ورلې زیارت لپاره کم اجرونه او کم ثوابونه کمی درجه چې باغی ملاوي دي هغه اوس قبر مبارک ته چور شي یقینا هغه خود نه ملاويږي خو ها خالی لاس هیڅ څوک داغه نه واپس نه راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای من حج چا چې حج وکړو زما زیارت یې ونکو فقط جفانی دې سړی په ما باندې ظلم وکړو دې سړی زما سره بے وفایي او جفا وکړه خلک اعتراض کوي بازي یره څه ضرورت ته ورته وری نو چې موږ ورشو قبر مبارک موږ نشو لیدای خو د بند دی هغه بند دیوال کې څنګه چې ما تفصیل سره ویلا نو حکیم الامت مولانا اشرف علي تانوی رحم الله تفصیلی جواب کوي دا وی جواب دا دی ګوره تاسو مثال ورکئ د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په ژوند کې صحابه راغلي دي ملاقات ته بعضی صحابه په سترګو باندې نابینا وو نو نبی علیہ السلام خو لیدل نه دی کنه صرف ملاقات شوه د لیدل نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه دی څنګه چې هغه صحابي نه دی محروم شوه بلکې د صحابیت شرف ورته ملاو شوه دی دغه څنګه روزي مبارک ته ورشي ال ترزدي ورشي درود سلام ولولې قبر ته نږدې ورلې محروم بنځي تاتبم دغه سي اجر ملاوي خامخا به ملاوي حکمن زیارت شو د نبی رسول الله دروزي او دا لوی وجداله بل لوی یو حدیث دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي ما چې کوم ولستو منظارنی بعد مماتی چا چې زما زیارت وکړو ورستر مرګ زمانہ فکأنما زارنی فی حیاتی گویا کې دی انسان زما زیارت وکړو په ژوند کې یقینا هغه درجه خو نه ملاويږي چې صحابي شي خو ها اجر او ثواب نه بخالي نزي ان شاء الله او لوی وجر هغه سره وجه لوی را حکیم الامت مولانا اشرف علي تانوی رحم الله فرمای علما فرمای سلف فرمای زکا نبی علیہ الصلوۃ والسلام په خپل روزه مبارک کې ژوندې دی ګور دنیا کې په نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې مرګ راغی مخکې ما ویلا په هر زیروح باندې مرګ راتلل په دنیا کې یقیني دي دغه سي په نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې په دنیا کې مرګ راغله دی دنیوي ژوند ختم شوه دی خو ها د مرګ نه وروسته یو دویم ژوند شروع دی برزخی ژوند ورته وي د دنیوي ژوند نه تشریف ویوړو برزخی ژوند ته د دنیا والا عالم نه تشریف ویوړو برزخ والا عالم ته په خپل روزه مبارک کې نبی علیہ السلام ژوند دی او هو احادیث دومره لوی ذخیره موجود ده نبی علیہ الصلوۃ والسلام ژوند دی څوک چې قبر ته نږدې ورشي درود سلام ولولي بلی جمعه ته عرض کوم ان شاء الله نبی علیہ السلام فرمای من صلی علی عند قبری سمیتو څوک چې زما قبر ته نږدې درود سلام ولولي سمیتو زه پخپل اورما ومن صلی علی نائن ابلغدو څوک چې لری نه ولولي هغه ما تر رسول کی نبی علیہ السلام فرمای ما من احد یسلم علی الا رد الله علی روحی حتا ارد علیہ السلام نشتره یو کس چې هغه زما قبر ته نږدې راځي سلام لو سلام وای مگر زدا هغه الا رد الله علی روحی الله زما روح متوجه کی زراغه سلام واورما رد هغه ته جواب ورکما نبی علیہ السلام فرمای ان لله ملائکه د الله د بار فرشتي دي سیاحین فی الارض پس مګه کی چکر لګون کړي یبلغونی من امتی السلام زما د امت سلام ما تر رسی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای الانبیاء احیاء فی قبورهم یصلون انبیاء په خپل قبرونو کې ژوندۍ منځونه کوي حیات ساته دغه حدیث په درې سندونو سره نقل لې یو سند د حدیث بالکل صحیح دی په حدیث په سند باندې هیڅ قسمه اعتراض نشته بلکې امام سیوطی صاحب رحم الله خود دومره پوری وای دا حدیث حد تواتر تر رسیدل دی یعنی تواتر معنوي په باب کې خبره کوي ها علماء امام سند علامہ سخاوی رحم الله تصریح کوي ادله دلائل د حیات الانبیاء حد تواتر تر رسیدلې دي او دې باب کې محترمو چې احادیث راجمه کې لکه مثلا د مسند ابي اعلی حدیث شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي اوګد حدیث ته عیسی علیہ الصلوۃ والسلام براشي بیا به زما په قبر باندې حاضری وکي اخرنی ټوکړه دا بیا به आवाज وکي یا محمد आवाज وکي اے محمد سلام بور کی سلام بو کی نبی علیہ السلام فرمایي لوجی بنو زول هغه سلام
سلام واورم زبور ته جواب د سلام ورکما ما وی ها په دې باب کې احادیث د مسلم شریف حدیث ده نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر مررت علی موسی زتیر شم په موسی علیہ السلام باندې عندل کسیب الاحمر دغه سرو شګو ډیر کوي کې نظمکه باندې او هو قائم یصلی په قبره موسی علیہ السلام په خپل قبر کې ولاړو مونږه کو حدیث د مسلم شریف ده ام دغه حدیث امام مسلم رحم الله په دو سندونو سره ذکر کوي ام دغه حدیث امام ابو عوانه رحم الله په صحیح ابي عوانه کې په مختلفو سندونو سره نقل کوي ما ګڼ کتابونو حدیث نقل کړي دي امام بخاری رحم الله په درې سندونو سره نقل کوي ما من احد يسلم علی امام بخاری نقل کوي ما بین بیتی و منبر روضه من ریاض الجنه نبی علیہ السلام فرمای زما روزه مبارک جنت د باغونو نه یو باغ دی او ما وی ها جنت کې هغه ژوندې اوسېږي مړه التا نو اوسېږي جنت کې ژوندې اوسېږي مړه نو اوسېږي کته وی د نبی علیہ السلام روزه مبارکه د جنت د باغونو نه یو باغ خو دی خو ها نبی علیہ السلام په کې ژوندې نه دی معلومیږي ستاده عقیده ده چې جنت هغه یو لاشخانه ده نعوذ بالله مړه پکې اوسېږي مولانا قاسم نانوتی سے ابراهیم الله فرمایي دی وی د مرګ نه وروسته د نبی علیہ السلام د اعزاز او اکرام یو طریقه داوا چې نبی علیہ السلام الله جنت ته بوله خو ها دا کامل اعزاز نو کامل اعزاز دا دی چې الله جنت په نبی علیہ السلام پسې مدینه منوره ته راوستو ما وی ها درې سلويخ احادیث زموږ سره په دې مسله عقیده را سره دي څومره درې سلويخ احادیث څوک دي خطا نه کی دا ته اشکالات بدراچي ار موجوده دور پنځپیریان نمبر قرآن اخلی دا حدیث باقلی بیلا قرآن نم منکر دی حدیث نم منکر دی تا دا بسوئی یار نبی علیہ السلام جو اندیرے فقہ بنو آو جو اندیرے وایا سمر عمرو دا نبی علیہ السلام درش پہ تکالا نو ویسے جو اندیرے درش پہ تکالا عمر سنگشو عمر مخی صاحبو نو اللہ دی اللہ عقل در کی دا نبی علیہ السلام دنیای جو اندرش پہ تکالا او دنیای جو ختم شوی دا نبی علیہ السلام تشریف بوڑے دا اتراز سے حیثیت لري دویم تا تا ببیاوئی گورا مشاجرات د صحابه وراله صحابه کلم نبی علیہ السلام له فیصله نه د وړي روزه مبارکه تا چې صحابه دا عقیده وي چې نبی علیہ السلام په خپل روزه مبارکه کې ژوندې دي نبی روزه له ورغلي خپل مسائل به حل کړی وي کنه ما وینا صحابه څنګه نو ورتلا ما جواب داده صحابه څنګه نو ورتلا صحابه ته علم چې نبی علیہ السلام دنیوي ژوند ختم شوی دی وس برزخی ژوند شروع دی هغه په ولکن لا تشعرون کې داخل دی کمال جواب رام کې څه په پویګم نه زه به تاسو ته مثال درکم